Bismillahirrahmanirrahim. Dear student, Munga database management system, database data information. دا مونږه په تیر لیکچر کې سٹارټ کړی وو. دا مونږه سیکنډ نمبر لیکچر دی. په دغه کې نارملی مونږ سره ډیټابیس چې وي د ډیټابیس کریټ کېدل، مینټین کېدل، په کې مختلف قسم اپریشن کړل، کمپلیټ کنټرول د ډیټابیس والا. دا نارملی مونږ سره په څه شي په بیس باندې وي؟ دا یې مونږ سره وي د ډیټابیس مینجمنټ سیستم د ټول په بیس باندې. اوس دلته زه تاسو ته ایکسپلین کوم چې ډیټابیس څه شی دی، ډیټابیس مینجمنټ سیستم څه شی دی او سیستم څه شی دی. نارملی ډیټابیس چې کوم دی دا مونږ په تیر کلاس کې ما تاسو ته ډیفاین کړی او که دلته تاسو وکړو دا ډیټابیس مینجمنټ سیستم یا ډیټابیس دی. دا ډي بي ایم اس دی. ډي بي ایم اس یو ټولز دی چې دغه ټول په ټول باندې دغه ټول په هیل سره مونږ په ډیټابیس کې اپریشن کوو. لکه مونږ سره مای اس کیو ایل. اوس دلته به زه تاسو ته ډیټابیس اول ډیفاین کړم. مونږ ویلی شو چې organized collection of related data stored electronically is termed as database. یا مونږ ویلی شو چې database is a tool which allow user to store, manage, search and retrieve data efficiently. یا مونږ سره مختلف قسم database بیا possible دي. اوس که دلته زه راشم ډیټابیس کې دا چې څومره اپریشن هم کیږي دا د ډي بي ایم اس په ډایرکټلی مونږ په ډیټابیس کې اپریشن نشو کړی. مطلب دا چې د ډیټابیس بیا خپل لینګویج دی، هغه لینګویج په یو سپیسیفیک ډي بي ایم اس کې لیکل شي او هغه ډي بي ایم اس په بیس باندې د ډیټابیس سره انټریکشن کیږي. نو موږ په ډي بي ایم اس ډیفاین کړو چې واټ از ډي بي ایم اس. موږ ویلی شو چې ډي بي ایم اس از ا سافټویر that is used to create, manage and control database. دا داسې یو ټول دی چې په دغه ټول کې په دغه سافټویر کې ټولز مین یا سافټویر په دغه کې موږ ډیټابیس سکیما کریټ کولی شو. د ډیټابیس چې کوم کمپوننټس دي په ډیټابیس کې ټیبلز دي، یوزرز دي، پریویلیجز دي، مختلف قسم اکاونټس دي، دا ټول کریټ کیږي په ډیټابیس کې د څه شي په وجه باندې؟ د ډي بي ایم اس په وجه باندې. موږ ویلی شو چې اټ پرووایډ ان انټرفیس بټوین د یوزر and database. د یوزر او د ډیټابیس په منځ کې یوزر مطلب دا چې یا به د سیستم په تھرو باندې کمیونیکیشن د ډیټابیس سره از دا موږ سره از فرنٹ اینډ استعمالیږي، یا به که موبایل وي د موبایل یا د سیستم دا د یوزر ویو دا د یوزر سایډ نه چې د ډیټابیس سره انټریکشن کیږي نو دغه په منځ کې دا از برج کار کوي. مطلب دا موږ سره یو داسې انټرمیډیټ انټرفیس دی د یوزر او ډیټابیس په کې چې دا موږ له ایکسس کیپیبلیټي راکوي. مونږ ویلی شو چې ډي بي ایم اس دا مونږ له هیلپ راکوي په ډیټا سټور کېدو کې د په یو ارګنایز وی کې. مطلب دا چې د ډي بي ایم اس په وجه باندې مونږ په ډیټابیس کې په ارګنایز وی کې یا په مینر کې دا چې شی کوو دا ډیټا خپله سټور کوو. بل دا چې مونږ سره ډي بي ایم اس دا مونږ الاو کوي چې مونږ انزرشن اپریشن مونږ سره ګوره ډیټا ډیفینیشن اپریشن دی، ډیټا منیپولیشن اپریشن دی، ټرانزیکشن کنټرول دی، دغه نه علاوه ډیټا کویری لینګویج مونږ سره دا کمانډز دي. نو که مونږ وکړو ډیټا منیپولیشن چې کوم کمانډز دي لکه انسرټ، اپډیټ، ډیلیټ دا یې مونږ سره د څه شي په وجه باندې په ډیټابیس کې کیږي؟ دا د ډي بي ایم اس په وجه باندې کیږي. داسې که مونږ وکړو په ډي بي ایم اس کې ټیبل کریټ کېدل، ډیټابیس کریټ کېدل دا مونږ له دا کیپیبلیټي څه راکوي؟ دا د ټول راکوي. بل دا مونږ سره چې کله مونږ یو ډیټابیس کریټ کو نو ډیټابیس په کریټ کېدو د ډیټابیس مونږ سره کریشن په څه شي کې کیږي؟ په ډي بي ایم اس کې. دا مونږ سره د ډیټا ریډنډنسي ډوپلیکیشن چې کوم وي په ډیټا کې دا انتهایی مینیمایز کی بلکې ریمووي کی که پراپرلی دا مونږ سره یو کنسیسټنټ ډیټابیس وي. بل دا چې مونږ له د ایکوریټ او د کنسیسټنټ ډیټا د مینټین کېدو کیپیبلیټي راکوي. بل دا چې ډي بي ایم اس مونږ له سپورټ د بیک اپ راکوي او د ریکوري راکوي کله چې سیستم کریش شي. ګوره دا ډیټابیس څه شی دا یو سیستم دی. که داسې ډیټابیس کریش شولو نو مونږ د ډي بي ایم اس په وجه باندې دا شی کړی شو دا بیرته ریسټور کولی شو. د دغه بیک اپ هم مونږ اخیستی شو. دا مونږ له دا کیپیبلیټي د ډیټابیس د بیک اپ څه شی راکوي؟ دا ډي بي ایم اس راکوي. بل دا چې ملټیپل یوزر ایکسس د ډیټابیس له چا ورکوي دا هم د ډي بي ایم اس ورکوي. ډي بي ایم اس مونږ سره دا یو وایډلی یوز ټولز دی چې دا په سکول کې، په بینک کې، په اسپتال کې او په مختلف قسم نور ارګنایزیشن کې استعمالیږي. که دلته مونږ د ډي بي ایم اس چې کوم پاپولر ډي بي ایم اس دي دغو اگزامپل کې وکړو اوریکل دی، پوسټ ګري اس کیو ایل دی، مای اس کیو ایل دی، ایم ایس اس کیو ایل دی، ریډکس دی، مونګو ډي بي او وایډ سپریډ نو اس کیو ایل بیس ډیټابیس لپاره استعمالیږي. کسندرا دا هم د نو اس کیو ایل بیس ډیټابیس لپاره استعمالیږي یا چې کوم ته مونږ ډاکومنټ ډیټابیس یو. ایم ایس ایکسس دی دا مې مونږ سره یو وایډلی یوز ډیټابیس دی. اس کیو ایل لایټ دی، ماریا ډي بي دی،
نو دا مختلف قسم اگزامپلز دي چې مونږ ایکسپلین کړل چې دا استعمالیږي ایز ا DBMS. DBMS یو ټول دی چې دا د ډیټابیس او د ډیټابیس چې کوم یوزر وي د دغه په منځ کې طالع ابریج په تور باندې کار کوي. نو هوپفولي چې تاسو ته به ډیټابیس دا چې کوم یوزر سایډ دی چې سیسټم یا موبایل دی یا مطلب اینی ډیجیټل ډیوایس دی چې ته ډیټابیس سره انټریکشن پکې، نو د دغو دواړو په منځ کې چې کوم DBMS دی دا چې شی وي دا د بریج په تور باندې کار کوي. نو هوپفولي چې دا به تاسو ته ټول کلیر شوی. که کلیر خپل کمنټس کې ولیکئ، ان شاء الله مونږ به دا کنټینیو کوو په دې طریقې سره ایکسپلینیشن. او چې زه تاسو ته تیوریټیکل بیک ګراوند جوړ کړم نو دا به زه کوشش کوم چې زه تقریبا 4-5 سلایډ بعد زه به مختلف مطلب چې د تاسو ته زه دا کانسیپټ کلیر کړم، یغ نه بعد به زه تاسو ته ان شاء الله دا پریکټیکلی په MySQL DBMS کې د ډیټابیس چې څومره مطلب یې موږ سره کار دی موږ پریکټیکلی ګورو. نو که دا تاسو ته کلیر وي کمنټس کې ولیکئ، دا پوسټ شیر کړئ او نورو ملګرو سره مطلب شیر کړئ چې ډیرو خلکو ته فایده ورسیږي. ریپوسټ کوئ، کمنټس پکې لایک کوئ. جزاک الله خیره.